له تیرو درې ورځو راهیسې له کله نه چې د تورخم دروازې پر سر د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ وسلواله شخړه راولاړه شوې، د تورخم په بازار کې چوپه چوپتیا خوره ده او یوازې وخت نا وخته د درنو ډزو اوازونه اورېدل کېږي. په تورخم کې ټول کاروبارونه په ټپه ولاړ دي او پېښور ته تېره شوې ترانزیتي لار د ټرافیکو پر مخ تړل شوې ده. د ولایتي چارواکو په خبره د دوشنبې په مازدیګر پاکستاني ځواکونو د بیا ځل لپاره د افغان ځواکونو او د عامو خلکو پر استوګنځایونو توغندیز بریدونه پیل کړل، چې په خبره یې د سرحدي پولیسو یو بل سرتېری هم د تېرې ورځې په بریدونو کې شهید شو. د دې شهید شوي سرتېري په جنازه کې د ننګرهار والي سلیم خان کندوزي وویل، له پرون ماښام راهیسې په تورخم کې وضعیت عادي دی، خو ځواکونه لا هم په خپلو سنګرونو کې د تیارسۍ په حال کې دي. بېګا د و بجو نه را دی خو وضعیت آرام دی، د اخوانم د ستارو کات نه شي ویو، د اخوانم زمنګ خپل قواوی د خپل خاورن دفاع د پاره دی او وس فعلی حالات وس آرام دی. په تورخم کې میش سرحدي ځواکونه وای پر خپل خاوره د هیچا تیرې نشي زغملای. دوی ویل تر هغه چې په وجود کې د ژوند روسي سلګي همي د خپل خاورن به دفاع د پاره جنگيږي. کم مرګل چې زمنګ خپل وینه توی کړل، بس پاغي وینه مان نور منګم جذبات شلولو، نور منګم قوی شلولو، نور مرال واغست تر سو توانی ګو د خپل وطن او د خپل خاور نه په آزاد ډول دفاع کو، تر سو چې زمنګ تن کې یو ساس کې وینه می د خپل هوا او د خپل خاور نه به دفاع کو. د ننګرهار ملي پولیس، سرحدي پولیس، اردوی ملي ډیر په لوړ مرام جنگیدلی او جنگیږي د خپل د سر په بدل، یعنی ترغو پوری چې په خپل بدن کې یو قطره وینه همي د دالخورو د پاکستانیانو په مقابل کې جنگيږي او جنگيګو به هم د دې وطن دفاع په منګه فرض عین ده. د ولایت مطبوعاتي دفتر وای د تیر درې ورځو په اوږدو کې تر اوسه د وخت نا وخت جګړو له امله د پاکستاني ځواکونو لخوا په شو اندښتونو او بریدونو کې د سرحدي ځواکونو دوه سرتیري شهیدان شوي او 12 نور ټپیان شوي دي. دارنګه دوی زیاتې وی چې د پاکستاني ځواکونو لخوا توغول شوي مرمۍ د مومندرې ولسوالۍ په غوړه کې سیمه کې هم لګېدلې، چې پرو مازدیګر دوه تنکي ماشومان هم په دغو بریدونو کې قرباني شول. تر اوسه د تورخم د برخلیک ټاکلو په اړه کره ریپورټونه نه دي خپاره شوي، خو د خلکو غوښتنه دا ده چې تورخم دروازه دې پرته له کوم قید او شرط نه خلاصه شي او اجازه دې ورکړل شي چې د دواړو لورو ولسونه دې د پخوا په څیر تګ راتګ پیل کړي.